درنولیدونکو السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتو قرنۍ چارو وزارت په تیرونې کې خبرونه تا خره غلاست د قرنۍ چارو وزارت سرپرست وزیر زابل ته په یو رسمي سفر ولاړ په دې اڑف جوړ شوې مراسمو کې چې د یاد ولایت په بادامگل باندې کې نیول شوې د حاغلي سراج الدین حقانی په غډون د زابل ولایت ولایتي منسوبینو برخا خسته و هغه لري حقانی د وینا پر محل د افغانستان اسلامي مراد دراتک دی بریا مبارکي غډونواله ته ویلا او زیاته کړه د زابل خلق نکمر غد چې تلی د جهاد نارا له دی زایه پورته کړيغه زیاته کړه چې د زابل بل ویارداده چې دلته داسې سوق دفن شي چې ټول ملت ورته درانه وی لري نو موري ویل د يرغلګرو ماتول خراسخت کار وکړو د مجاهدینو په قوي هوډ او اراده چي ترپايه يواله درلود د لوی خدای جل جلاله په مرسته دا بریا زمون په برخه شوه د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړو وستازو د لوګر امونیا کمانډان سره وکتل د بشري حقونو په برخه کې د ملګرو ملتونو ځانګړو وستازو جان لوکاسیک بيټل انټ برانت او د مرکزي زون د بشري حقوقو مسؤل عبد الرحمن الفت محمودي د لوګر ولایت لامنیا کمانډان مولوي محمد دین شاه مخبت سره ولیدل په یاد پلاوي کې د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو لا ځانګړي استادې هاغلي بتل د لوګر لامنیا کمانډان هاغلي مخبت سره د لوګر ولایت د بشري حقوقو د وضعیت د خزو د ستونزو او لجرمنو او نشئی تو کو پروان د د مبارزه پر سرنګ والی خبري وکړي نو مګوړي د لوګر ولایت د امنيت د استاين ترڅنګ ویل چې د امنيت د تامین د اقتصادي ودی او د بشري ستونزو د زميني په برابرولو کې با همکاري وکړي د اما ساتنې مليت سدې په انګړ کې د وجومات د 61 ډبره کې خودل شو په یادو مراسم کې د ملي تسدی رئیس مولوی سعید الله حماس د کورنۍ او چارو وزارت د بودیجی او مالی چارو مشر حاجی وزیر حقانی د کابل حج او اوقافو رئیس شیخ عبدالسلام حقانی د الخير بنسټ مسؤل زر ولی احمدزی او یوشمیر نور منسوبینو هم ګډون درلود د یاد جمعه ترغونه چارې بعد د کورنۍ او چارو وزارت داما ملي تسدی او د الخير مرستندوی بنسټ په مالی لګښت د درې يمیاشتو په لړ کې بشپړېږي او غټي اخستنې تبه سپارل کېږي په یو وخت کې باید 15 سوالمنسکون کوله پارا بسنه کوي د بغلان ولایت امنیا خمندانې د نشای توکو پر وړاندې د مبارزه پولیسو د یو رغټیایي کمپ للارې چي ل 108 راهسي ل پلوخمرې خارڅه روغ دي کسان راټولوي دا ځلې دیرشتنه نور په نشو روغ دي کسان یاد رغټیایي پړنګالته د درملنې په موخه پیژن دلی چې ل 15 سلويختر ورځو بستر ورسته خپل کورونه یوته وسپارل شول د ښاوال نړیوال هوایی دګر د خوونی او روزنې ریاست څخه سباندې سپیټه تناصر حدی پولیس فارغ شول د ښاوال نړیوال هوایی دګر سباندې سپیټه تناصر حدی پولیس د یاد هوایی دګر د سرحد قومندانۍ د خوونی او روزنې لرياست څخه د کنټرول او ترانزټ فضائي امنيت او قاچک په برخه کې له دوه میاشتنی مسلکي او شريص د کډور استادې فراغت سندونه تر لاسه کړل داوود د دا دېونه مهم خبرونه تر بیا چې ستاسو په خدمت کې حاضرېګو په لوی الله تعالی مو سپارو